وزیرالا خیبر پختونخوا اکرم خان دورانی بچای چې کیندا صاحب زده ممبر قومي اسمبلی زاهد دورانی صاحب مصر موجود ته د نن مش پښتنه کوي چې د باندې شتول کې ده نو ټریډینګ مسله دو و ډیر مطلب اهمي شو دو دورانی صاحب پدامه نه شو بسم الله الرحمن الرحیم تاسو شکر گزار یم کله دا بجلی مسله جوړ شو لا موتا د حلقینا تقریبا د هر یونین کونسل نه دا رابطه وشله پلے ملگری یو گڑل لینا دا سے خالق ہوئی چھے چھے کمیر نمبر خو پبلک ہوئی خال کی فونی نا اگڑل چھے دا بجلی خو مانگا مسئلہ دا سے دو چھے اوالا خوشتانا اٹارا نا انسا تیز گھنٹے سارا لوڈ شیڈنگ دا وہ مختلف ایریے سے وہ بیا کا بجلی روش یا بیٹری پنگ بھی تو سے بے کتری دکھے سارا دیر خال کی ایریے سے فریجی نا شل ایسی شل وکارے اس بھی زدلے نو دے سلسلے سے مو اپوائنٹ آف آرڈر بندے ڈائریکٹ حکومی اسمبلی سے اجلاس ہو پاغې باندې مو د اپوینټ اف آرډر هغه سپیکر سره جمع کړو خو چونکې سپیکر سره ویل چې نن خو د ډېر اهم بلینه دي که تاسې دغه مریوب ته هدایات جاري کړل چې تاسې دغه ورشي او د مسله حل کړي نو هغه ځای چې مریوب صاحب سره مې ملاو شوې منیسټر سره چې دا حالات دي د باندې نو هغې چې موږ دا خبره ورته وکړه چې چونکې یو نقصان وجود دی خلکې خو کېرې شي دا مخښینه اوس وځل ایک نہ بعد لوڈ شیڈنگ پتہ ہاتھ ترا سیدا چھ اٹھارہ نہ انسا تیئیس گھنٹے پہ رہا نہ تم خل کی تم پریو دعا میں اڑ رہا سو نہ آگے جا اوپ چھ دیتا بول چھ چونکہ دازی کا لاسیس دی پہ دبانی سے وہ لاسیس کو پتو پہ ہلکا شاہ دی دے ہارے ہلکے سے دی پہ کارک شاہ دی وہ نن چھ دا کم دے کرونا وائرس وا جینا دا کول خل پہ کرے شاہی سور دی وہ اگلی سے چھتو سے بجلی آنے ویر گئی ہے او بنا دا کئی چھے لاسیس دے لاسیس خود عوام اوشو چھے دا مرکیٹی نہ باندھی دکانی نہ باندھی بزور باندھا خلقی بندے کرے جمع کر دی نو دو ویل چھے دا خبرہ خو ویزد تا یغا کر انشاء لوڈ شیڈنگ کم شے او چیزا چھے روخن دا لے بانی تایا نو دا لوڈ شیڈنگ کم شو آگے گندے نہ دا او لگیا دا دا خاصے او بل ٹریپنگ لگیا دا نو پر ٹریپنگ حوالے سرا خو میز تفصیلان خبر اوش لا دو دی سے چونکہ دیرے فیڈر او لوڈ دی نو آگا تقریباً زه چې دا فیټری نومینه ده ته یو ډومیل ون ده یو سیټي ده یو د نوراډ ون هغې نه بعد یو د منډان چې ډېر اهم ده دغسې جانیخیل ده هغې نه بعد سورانی ده او یو بل ده فیټر چې هغه د میر ډومیل طرف پله ده نو دغه فیټری ډېر سخت ضرورت ده نو دغې بایفرکیشن په چار ده چې میر دا سره ګوشي کړي او دغسې نوې فیټرې جوړې شي نو دا لوډ به تقسیم شي نو دے سلسلے سے آلریڈی تیرا حکومت شامی دغه اپروول یا شو ہر شاہ یشوی موالد سے پڑی ہوئی وہ چونکہ دہا حکومت چکلا روغائی نو آغا بائیفرکیشن کسی نے مشتو و پاس کرل و آغا اپروول یا ختم کر چی تیم شو آو نو دے سلسلے سے مودی وابڈا چیف سارا ایس دے ادنا بعد ملاقات تا چی دا سی فیڈرے چی دا مونو مینہ اوشل دا چی سی پیرے پا بانی شنی شوی دا ٹریپنگ مسئلہ وی دا غاسی وی زکا چی دیر اوورلوڈ دی نو ان شاء الله په دې سلسله کې مې د اس د وبډي چیف سره پیس کو چیف سره ملاقات تا او په دغه شي او چونکه اس په موجوده حالات شه میر ضلع په لاسي سروا خو اس عوام روان دي هر کله بیا دي تو سه عوامي نمائنده علي د دې کده پی ټي آی دی او کده جي یو آی دی چې میټرې لګای هر سړی تو سه تصویر سره ویني او هر کونسل شه مشرونه د خبره خپل او خوستی دو چې میر وی د کونډې سیستم ختمایي او میټر وی لګای او یو داسې اعتماد به حل شو او د وبډې په مانځ کې او د عوامو په مانځ کې ځکه چې بجلی لشکي گزارې ته خو داسې مین د به خراب شلا نو داسې دوی چې مو منیسټر سره خبره شو چې د اعتماد یې سره خراب ای نه ډېر کوم مشکل لشکي به حل شو دا نو ان شاء الله د عيد نه بعد میر د پیس کو چیف سره خبره ده چې والا د ټریپینګ چې تیم کېږي دغه راتیم مسله ده چې دا حل کی وہ ایک نہ بعد دلو شیڈنگ مسئلہ چھ تیما دو چھ تیم دس از یو تھائی نر سرا کئی وہ انشاءاللہ مو خدا خبر آو تکڑی دو مو جی کا دا خو دا سے غٹ فورم دا پا قومی سے امبیر شے کا پتا شے حال نشلا بے بے عوام سرا زا مجبورا ہوں روڈ تا وارا ہوں گریٹ تا واسا ہر چرے بے سے وہ چھ تشی نقصان ہوں شیا آگے بندے وے دے وفاقی حکومات ذمہ واری بھی صحیح وہ موجودہ مہنگائی چھ کی مارا وہ نہ دا پا ملک بار شے یو لہر مطلب ہے تو برش ہے تو سے سائن دا دیا لائے محل شکا جمعیت علماء اسلام میر جمعیت علماء اسلام خو مخشا دل حکومت خلاف یو تحریک سٹ کرا چی کلا دا روغ آئی چی میر ویل چی دا پا غلط طریقہ رو گوڑا دا دا غازی کا کبانی نا دا عمران خان تر غلا آغا یاد عوام منڈیٹ سر نو پا
په فلور باندې ما ویلي دي او پار فورم باندې مېږدا وي چا د عوامه منډیټ نو او دغسې د هر ایم این ای داسې روغله ده چې تاسې په اسمبلی شو ووینې نو زه نه رسنو یې خو داسې حالات جوړ شوي دي نو چې کله دي هغه ته روغل د حکومت کول اهل دي نه دي اونې چلولی شي او که د ملک رغول غوړي اکه اسټیبلشمنټ ته کبوی لوړ ده هغه ته میږ دا سوال کوي چې د ملک تباه کوي اتیمې خبرې چې وې چې دې وې کولې هر شی وې الټا کړل بیروزګاری زیوته شله کیرینه یې جوړول 50 لاکه کسېمه یې پړانګولې لګیا دي جوړول نشته سټیل میل خلک 9000 کسان دي هغه دي ملازمین دي یو بوسې لګیا دي پرایویټایزیشن طرف ته هر ډیپارټمنټ ته روان دي نو دا خو ریلیف ورکول نشر الټا عوامې باندې بوج اچول دي او بله خبره چې دا ده په مهنګایي باندې چې غریب دې پر اتره یې پچار دي وړی دي چینی دي چینی دو پیړ دي دیڑا دو سر کېر دي جته شای دي خوب دغه شای ریټینر کمول پچار دي ایس بد قسمتی دا دو چې په دغه ملک شای گانا سا وکا دو او چینی ګرونا دو چې تر شینا جوړې شي زمیدار نه و د کسان نه گانا سا وکا خوستل شي او چینی جو به ګرونا خرڅې شي نو دغه شای د بجټ اچ تیم تیر شل دغه شای سر میدارې ته ریلیف وو کارخانه ادارې ته ریلیف وو بچار ہوا چی پیٹرول بنے سب سے ڈیوا وشیا خوردنوش بنے سب سے ڈیوا کا چینی دو کا دیڑا دو کا ہوڑی دی دے غریب دے استعمال شاہین ادا کا دی کارخانے تا کارخانے دار تھا چی تو سب سے ڈیویر گئے آخو ایک خل کے تبیر کوئے چی تیم تو سر ادب دنوش تی بجائے جانگیر ترین دا یا خسرو بختیار دا یا نیرا سیکتی یا نیرا سرمایہ دور ہوندی ایک تا ملاوی جی بچار دا ہوا چی تو ریلیف پیر کوئے عوامی تا اگریکلچر تا ورکا زکا چې د ملک تقریبا اکثریت آبادی دغه شوبې سره وابسته ده چې سره ساوکاوه دا غریب ته فائدہ ده تخم ساوکاوه دا غریب ته فائدہ ده دا سی د بیانې سیستم د تیم په د هغه باندې دا دغه شې چې ریلیف ورکی نو ورسته وی عوامې ته فائدہ ده لکه ته په کارخانه باندې سبسټی ورکی په هغه باندې ورکی نو دغه خو څه فائدہ نشته ده خو هغه سرمایداره ته د پچار دا دو چې د غریب د استعمال شی باندې سبسډي روشي پټرول دی ډیزل دی او د خروک سامان دا پدا باندې پچار دا ځکه چې روزګار د خلک جی د کرونا نه وی لوړ دا او باغې نه مخ ته د ټیکسې چې تیم بوجو تاسې بوجو رغلا و چې ډیر خلک کاروباری نه وانشل او په دا کرونا وجا تاسې کا سوچ کړی ډیر دکانی نه په بازار شي خالی شوې وي ځکه چې کریم مخې سي دکانی نه پرېښل بالکل پرېښل نو دغه طرف ته هغه په چار دی کا زنه دی دا وی چې میر سبسډي چا تر شي بندانو ورګي سبسډي وي ته غریب ته ورګوي مخښه حکومت یا ورکړي دي تو ورکوي دغه نه بغیر حکومت نه نه چلېږي او میر هر فلور باندې دا اوس چې گئی ان شاء الله په کومي اسمبلی شامل شي کړه دا په بجټ شامل شي کړه دا هلکې لري پورا ایک نہ بعد زبیل سے ہلکے بارے سے خبر ہو کو میاں نواز شریف سے دور سے دس کا بانی تھا میاں سے رو گئی اور دس ایک ایسے لانی نہ تھا قوم مخ سے کڑی ہوئی پائے لانے سے یو انڈس ہائی وے ڈولائزیشن ہوا یو بن اولڈ روڈ ہو یو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہو یو کرم گڑی اپگریڈیشن ہو مش پاور اسٹیشن دا ہائیڈل ایئرپورٹ ہو او دا غاسی پرانډې ما پرایزینګ نو ځنا شای باندې خو چار سٹارټ شلا و چون کې ځنا شای نه په پیسې روغلې او باغ الیکشن نه مخ شه بین ولګې دو چې 3 مہینه مخ شه چار نه کېږي پینډس هایوې چار سٹارټ شلا بن اول روډ باندې چار سٹارټ شلا برانډې باندې چار سٹارټ شلا ایئرپورټ پوتې شه او دا میژولا کورمګاډي پار سټیشن پوتې شه چې دغه باندې هغه پیسې روغلې خو هغه چار په سٹارټ نه شلا لګا چې ټینډر هغه بین ولګې دو نو وشل نو چې دا حکومت روغی دغه سے اوله والا خو دغه انډس هایوې سٹاپ شلا بیا هغه باندې بن اول روډ باندې چار سره بند نکړه هغه نه بعد د ایئرپورټ فاند واپس شو د کورم غړی میز روغلا فاند واپس شو دغه سے په باران ډیم خو چار لګیا والا کی یونیورسيټي وا اعلان یې کړو باغ باندې چار لګیا دو مزګه خوستی شوې دو بلډینګ ازنه چار په لګیا دو نو زنه شاینې میز نه دغه سے سٹاپ آیا پتا ہوا جائے اسٹاف کو چیز دے دے حال کے نئے میں نے جو
دغه حلقې نه خو عمران خان په خپله وزیر اعظم بیا دا حلقه پرېښله چې په څه طریقه جوړ خو یې مې نه ولیدې دغه حلقې خو هغې په وجوده موږ منظر شوي شاین نه یې وړي دي بیا په قومي اسمبلی کې په بجټ سپیچ کې خاص کر موږ د جنوبي اضلاع چې تیمې مې نه ځي موږ یو پرېشر جوړ کړو چې دا خو انډس هائی وے دو او دا بن اولډ روډ ده په دغې غوندې هغه په چار دی څکه چار شوی دو برای شوی دو بارو مینا مې کېږي دار شای وې سي ان ګوینګ سکیم درا سه پیسې نر سي نو کلا سه کولې شوان جوړې دي او چې دا تشای چار جوړا دو دا و تھا رڑانګ سي نو میش ډیر پریشر جوړ کو نو انډس هائی وے دے پورایا 5 ارب روپے او دې بن اولډ روډ دے پورایا 4 ارب روپے او به منځيري ورسته ورکلا دے بجټ نه بعد شکریا ادا کوي ځکه چې دا وا چې دا میش سیمه ممبرونی دے جنوبی ازلا ټولې په داسې یو پریشر میش سره جوړ کړو تیاری کې انصاف ولخور نه پسې چوي په داخې ریشه خو چې دا نیرا د تیم میش مینیز دی هغه میش جمعیت العلماء اسلام ولر سره یې نیرا ویر سره مینې صاحب یو سوال دا آخري سوال دا چې یغه دو موجوده صورت حال ډیر نزدک ته سره وام خودکشي ته نیرا تیار ده دمر مهنګای دو موجوده حکومت خپل ټیم پی راکو پنځ سال موجوده حکومت زوم یې چې ټیم پیرا کول لسې دې د موږ لپاره چې ډېره خطرې خبره ده ځکه چې په دغه دو سال شي موږ دغې ته ورسو او موږ خو دا نه ویني چې فیوچر شی څه حالات ښه شي ځکه چې په کوم انداز دی روان دي موږ ته روان واخه ډېر د تیارې لیده شي او دغه مهنګایي وینې راسي ځکه چې سونا کې موږ ریټ ته وړله هغه دو خو موږ ډالر چې ما پیسې ډیول شوي دو ډالر چې ما پوستله دغه سره تړلې چې میش پیسې سیمه ډیول شوي دو او چې دا تیم حالات دي وسرانګه د حکومت چلول دي زوم یې چې عوامې ته په چار دو ځکه چې زه خو ویم چې اپوزیشن چې تیم دا اپوزیشن میش د هر تجربه ولي چې بل ورځ پیپلز پارټي او مسلم لیگ نو خو بیلې شي ازه کا د حکومت حمایت او میش جمعیت العلماء اسلام چې میم وی چې دا تیم بلینر تلل دا د فاندامنٹل رائټس خلاف وی چې د انساني کوم حقوق دي د دغه خلاف وی نو هغه شی دا حکومت سپورټ کو میش نو په دلی چې په داش پاسې دي سترنګ بدل شو نو عوام ته کو چا دو چې نه رد حکومت خلاف روزي ان شاء الله میش تحریک سټای او عوام نه دا اپیل لا چې دغه حکومت نو میش دونی نه پلس شو پلس کړی نه ان شاء الله هر روان وخت میش تحریک میش کړي مولانا فضل الرحمن صاحب اعلان کوي د حکومت خلاف میش تحریک چلیږي صحیح نو علامه